هاي هاي ما ته سپته ما به دا کیچ د مخ کې نه اغشته و زه خو زمانه خو ول سلیبریټی جوړه شو او پاکستانیان خو زما له دومره عزت راکو پرون بالا غړې ته ورسیدم بالا غړې کې روانم د یوریشن سکول مخې ته او د سټوډنټانو ډېر زیات را شو او ټول سټوډنټان د یوریشن سکول سټوډنټانو را له ډېر زیات حوصله افزایي وکړه زه ډېر مشکور یم د پاکستانیانو خاص کر د یوریشن د سکول د ماشوم